ولسمشر محمد اشرف غنی د اختر په دوه ورځ د کمانډو ځانګړو عملیاتونو قول اردو ته ورغلی و او هلته یې په خپله وینا کې ویلي چې طالبان غواړي افغانستان د ترهګرو په ځانګو بدل کړي. اینا از مدرسه پاکستانی دستور میگیرن، 10,000 نفر از جیش محمد و لشکر طیبه میخواین وارد کنن، القاعده سیار میخواین باز از خاطرش کل افغانا را تباه کنن. یه واری مونی لیده اسامه بن لادن افغانستان سره چه درلودل؟ دی اسامه دی پاره چه خرابی را نولده؟ دوی غواړي چې افغانستان د تورستان و زانگو سی. ولسمشر غنی کمانډوی ځواک ته ویلي چې په دریو یا شپږو میاشتو کې دې سم عملیاتونه وکړي. شپږ میاشتې قوت باندې کار وکړئ، دا دښمن پیاوړی نه ده، یو وارې چې زور وګوري بیا ګوره چې به څنګه تښته کوي. او اوس درته بهترین فرصت برابر سوی، اوس په سوریو کې نه دي، صفونه یې معلوم سوي. په دې حالت کې دا درې شپږ میاشتې تاسې شپه ورځ یو کوئ چې موږ دوی مات کړو، چې هم نړۍ ته هم منطقې ته معلومه سي چې افغانان څنګه جرأت لري. د اختر په دوهمه ورځ د ولسمشر غني دا وینا داسې مهال شوې ده چې یو شمېر د کابل ښاریان وایي چې د اختر په دوو ورځو کې نا اعلان شوی اوربند حس کړی دی. هغه که هر څوک د دایمي اوربند ته خوشحاله دی، نو که بیا دا درې ورځې د یوې ورځې اوربند چې د اوس نامعلومه اوربند دی، دې ته خو بیخي خوشحاله دی، او که معلوم شوی وای هغې ته خو به ډېر خوشحاله و. ښه اختر تیر شو، داسې نامعلومه سوله پکې وشوه چې چېرته د کومو ډزو مازو د کوم داسې اواز نه دی خپور شوی چې چېرته څوک یا کوم شهید شوی وي یا کومه پیښه شوې. خو دفاع وزارت بیا امریکا غږ ته وویل چې طالبانو د اختر په دوو ورځو کې هم عملیاتونو ته ادامه ورکړې ده. تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې دوی په 19 ولایتونو او 15 ولسوالیو کې ثقیله خفیفه انداختونه او همداراز حملې او د ماین انفجارونه پیښې ترسره سوي دي. د افغانستان د دفاعي امنیتي ځواکونو لخوا د دوی دغه بریدونه او حملې دفع سوي دي، په پایله کې طالب ته هم تلفات اوښتی دي. د اختر دا ځل اوربند چې د دوحې د جمهوریت او طالبانو د لوړپوړو پلاو په مذاکراتو کې هم پرې توافق نه دی شوی. اختر په دریو ورځو کې یو نه اعلان شوی اوربند ښکاري، ګڼو سیمو کې آرامي ده، خلک په ډېره نورماله توګه باندې اختر مانځي. په ځینو ولایتو کې د سپینګیرو قومي مشرانو په وساطت اوربند هم رسمي اوربند هم شوی، چې دا خپله یو لوی پرمختګ ده. دا تیرو کلونو په اخترونو کې ځینې رسمي او ځینې نه اعلان شوي اوربندونه کیدل، خو د سږني کال اختر اوربند نه لري او د ځینو په باور ښایي جګړه ګرمه شي او د سولې دا مړاوې خبرې هم لاتتې شي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.